خان بابا د پی ٹی آئی حکومت وای چې په دو میشتو کې به مونږ یو شان نصابی تعلیم رایج کو تاسو د دې په حق له څه وایئ دو میاشتو کې به یو شان نصابی تعلیم رایج کی د پی ٹی آئی حکومت یو خو خبر اول دا ده چې یاره دی دا یو شان نصابی تعلیم وایي څه ده دوی مخکېم چغه والی وه چې یاره مونږ یو شان نصابی تعلیم راولو که نه نو هغه بیا چې راښکاره شوه نو هغه یو شان نصابی تعلیم نو یو شان یک زبان نصابی تعلیم و دی چې څه ته یکسان نصابی تعلیم وایي که نه دا په اصل کې دومره خردی دومره نه پوهېږي چې دا یک زبان تعلیم تاسو کوشش کوی لګیا او هغه هم په پردۍ ژبه کې د یوې انګریزي ژبې زده کولو دپاره دا خړډک چې دي ټول نصاب تعلیم انګریزۍ ژبې ته داړولو کوشش کوي یا خړډک دي او یا چې دی نو د سیل مې چې دی نو د انګریزانو دلالان شوي دي فکري غلامان شوي دي چې دی دومره نه پوهېږي چې مونږ د یوې انګریزۍ ژبې زده کولو دپاره ټول نصاب تعلیم بنیادی نصاب تعلیم ولې دغه ته اړو که چېرته ژبه زده کول وي نو پس نصاب کې د ژبې په توګه وساته ښه ښایسته به زده شي ټوله نړۍ داسې کار کوي ټولې نړۍ کې وګورئ چې یو به داسې پرمختللی خوددار ملک پیدا تاسو نه کوي چې د هغې ژبه انګریزي نه وي او بنیادی زده کړه یې په انګریزۍ ژبه کوي دا د یو قوم په خاوره د خپلواکۍ په ښکاره نښو کې ده چې د هغه په خاوره به بنیادی زده کړه د هغه په خپله ژبه کې وي پښتون خو بیخي د دې فکر هم نشي کولی هغه که چرته چا ووایي چې یاره زه په خپله خاوره خپلواکه یمه نو دا بیخي د حد درجې زه یمه چې دروغ خو نه که مسلطوب دی ځکه چې ته په ښکاره یو شی وي او ته یې نه منې نو دا د مونږ به هغه پنجابیانو د ډیټ وي خو اوس د پښتنو نه د هغه درجې نه وروتی دي که نه پښتانه نو د یکسان نصاب تعلیم خو ته سترګې به وغوړې تا ته به اندازه وشي چې دی څه وایي چې د پرایویټ او سرکاري سکولونو دا نصاب به مونږ یو کړو تا د بیخي د دې خلکو د دې ذهنیت داسې نه دی د دوی هغه فکر داسې نه دی دی اصل کې نصاب تعلیم چې دی د انګریزۍ ژبې ته اړولو ته دی یکسان زبان نصاب تعلیم وایي دا بیخي د حد درجې دوکه بازی ده د عوامو سره دروغ دي یو شان نصاب تعلیم به دا هلو دی رایج کی چې سرکاري او پرایویټ نصاب یو شي د اول نواله کم از کم دا بنیادی زده کړه چې کم دا د نصاب تعلیم یو وي نو دا ممکن نه ده دی بچی څه داسې دا کم چې دا غټ غټ دغه ناستی چې پیسې ګټي دغه ګټي په دې باندې هغه ماشوم ته چې دی نو په پردۍ ژبه کې انګریزۍ کې تعلیم ورکړي لږ دا پردۍ جامو ورته واچوي جینۍ ته پردۍ جامو واچوي اسکرټ ورته واچوي دغه ورته واچوي وایي چې دی نو مونږ تعلیم ورکوو او دا بهترین تعلیم دی حالانکه د نړۍ په هر لحاظ سره ماشوم پخپله خاوره پخپله ژبه کې د زده کړې سره بهترین پوهه هغه ته حاصلېدی شي ممکن نه ده دا زما په خیال خو د نړۍ د یو ژبپوهنه تاسو تپوس کوي چا نه تپوس کوي چې په حقیقي سکالر وي د ایجوکیشن هغه نه تپوس کوي چې یو ماشوم ته هم د هغه په خاوره په پردۍ ژبه کې په پردۍ جامه کې زده کړه ورکړی کیږي آیا دکې به پوهه یا چرته کانفیډنټ راشي خود اعتمادی براشی خودداری براشی ممکن نه ده دا فکری غلامان دا انگریزانو دا دغه اغیار و دلالان چی دی پختنو نه په فکری توګه دا اغیار و دلالان او دا احساس کمتری پر رنس کې هغه پختانه ماشومان ورنن باسی پختون چی دینن په خپل جامه په خپل جبولی شرمیږي خوم دی خلق ورته بار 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 پر پنساب کې پدغه کې
دا شی ور وړاندې کو چې یاره دا ستا جامه چې ده دا ستا چې دی نو دا ستا چوبه چې ده دا بیخي د صدر هم په دې حکومتونه ورکیږي هم دا طریقه ده چې حکومتونه ورکیږي نو دا د یکسان نصاب تعلیم دا ډرامه چې ده دا تر هغې ډرامه ده چې تر څو پورې د سرکاري او پرایویټ سکولونو بنیادی زده کړه یو شان او په پښتنه خاوره په پښتو ژبه کې نه وي تر هغې دا ډرامه ده دا تش دا هغه برانډ نظامي تعلیم به دې ختمی څنګه دا دومره آسان کار نه دی او که آسان هم دی خو د فکري غلامانو دپاره په خاصه توګه دا خو د انګریزانو دلالان دي دوی که یوازې دلته نه ګورئ اوس خو افغانستان هم چې دی هغه هم ته وګوره نو ټول د انګریز فکري دلال دی د هغوی نه تنخواګانې لي دلته د هغوی نه پیسې لي په هر لحاظ سره چې دی نو مونږ د هغوی هغه کوشش دا کوو چې مونږ خپل نسل چې دی نو هغه د هغوی د ماشین پرزې جوړې کړو په خپله ژبه کې زده کړې سره ماشوم ماشین جوړېږي او په پردۍ ژبه کې زده کړې سره پردۍ جامه کې زده کړې سره ماشوم چې دی دا د ماشین پرزه جوړېږي بس او هغه هم د پردي ماشین د خپل ماشین هم نه نو د بده مرغه دا د ډېر وخت نه دا لب جب روان دی چې داسې به وکړو هغسې به وکړو ټوله دوکه ده په خاصه توګه د پښتون قوم سره چې کومه دوکه روانه ده پاکستان خو ماشوم نه دی هغه که پنجاب ووایه نو هغه به څه ووایه هغه خو خوشحاله دی دا هغه خو پکې هغه دغه ورکیږي کم چې ذهني دغه دی فطور دی چې یاره ماته څوک شودر نه وایي ماته څوک دلیتو نه وایي دغه نه وایي نو که هغه بل ته لاړ شي د هغه خپل ذهني او دغه جوړ کړی دی حالانکه په نسب کې هیڅ حقیقت نشته دی ټول د الله تعالی بندگان دي ټول انسانان د انسانیت لحاظ سره یو شان خلک دی په دې باندې سوخ کته پورته نشته دی پکار دی چې په خپل نسب خلک فخر وکړي په خپله ژبه په خپل قومیت خلک فخر وکړي پښتون له پکار دی چې په خپل پښتونیت فخر وکړي په خپل پښتو پښتونولۍ فخر وکړي په خپله جامه فخر وکړي دی چې په خپله جامه کې په خپله ژبه کې بنیادی زده کړه واخلي که نه نو یقینا چې دی به واپس د غلامۍ نه خپل واک طرف ته راشي او الله دې وکړي نور په دې دروغو باندې زما په خیال چې وخت نه دي خرابول پکار اللهم الشکر.